دا ظلم وکړو چې زموږ کارونه یې ټول بند کړو، زموږ د کالام د پارې د ټول علاقې کالام د پارې د ټول علاقې معیشت یې تباه کړو. زه خپل وروڼو ته دا خواست کوم، لږ ویښ شه انسان چې یو انسان چې یو دنګ او غیرت پیدا کوي، څوکې تاسې خلقو ته اوټونه مه استعمالوئ چې بله ورځ هغه موږ مه استعمالوئ چې بله ورځ هغه موږ کوي. زه دلته مشر پاتې شوم. یو سړی دې ووایي چې دې ملک صاحب ما سره داسې یو غلطي کړې ده چې هغه ما نه خفه دی، ما دا نه یې کتلې، ما نه خفه دی، ما دا نه یې کتلې چې دا جماعت اسلامي والا دی، دا نیشنل والا دی، دا پیپل والا دی، موږ په یو نظریه دی، دا پیپل والا دی، موږ په یو نظریه باندې په مشروالۍ باندې ټولو ته په یو نظر کتلي دي. په کار خبره داله چې دلته څوک مشر کېږي نو هغه ټولو ته په یو نظر وګوري. تاسو په خپله وګورئ زمونږ د آیین وګورئ، تاسو په خپله وګورئ زمونږ د آیین پول، زمونږ د بارین پول، زمونږ د درولۍ پول، بره د کلام رور زمونږ معیشت ته وګورئ، د کلام رور زمونږ معیشت ته وګورئ. که نه دا د چا د لاسه تباه شوی دی؟ دا د پیټیایۍ د لاسه تباه شوی دی. دا سیاست چا خراب کړی دی؟ دا سیاست چا خراب کړی دی؟ دا پیټیایۍ خراب کړی دی. دې سټیج ته دا ښځې چا ویستلې دي؟ دا پیټیایۍ ویستلې دي. دا کنګلو سیاست چا شروع کړی دی؟ دا پیټیایۍ شروع کړی دی. دا پیټیایۍ شروع کړی دی. رونو هغه خدای رسول چې څه غواړي په هغه طریقه چلیږي. دا می مقام دی، دا می مقام دی. دی راغلی دی هر وخت ستاسو غم خاطر کې ولاړ دی. یو سړی چې دی، یو سړی چې مفاد پرسړی چې دی، یو سړی چې مفاد پرسی هغې ته یو پیری شکست راشي نو هغه هغه علاقې باندې اخکاره کېږي نه. دا غیرمن سړی دی کېږي نه، دا غیرمن سړی دی. درې پیری دې دې دی نه الیکشن بایللې دی، بیا هم ستاسو راځي خدمت کوي، خدمت کوي. تاسو خبر راځي نو لږ تاسو میخېږي نه، لږ تاسو سوچ مه کوئ. هغه کسان نه شئ چې هغه ستاسو پرتوګو باسي نو هغې نه شئ چې هغه ستاسو پرتوګو باسي نو هغې باندې خوشحالېږئ. که ستاسو دا خوښي نو موږ مشران به ستاسو هغه خبرو باندې لاړ شو. اکو زمونږ خبره اوري نو هغه کس منتخب کړئ. دا امیر مقام صاحب دې ځای نه څو پیرې ولاړ دی، دې څو پیرې بیللې ده، خو دا علاقه یې پرېښې ده. اکبر ورورولي پرېښې ده. تاسو د هر هم خاطۍ ته رسېدلی دی نو اوس تاسو هم اکبر غیرت دې نو اوس تاسو هم اکبر غیرت دې ته وښایئ چې کوسانیانو داسې غیرت دی. دا بمکوم طریقې سره دا اوند ورته استعمال کړئ. زه تاسو ته خبره کوم، 25 کاله زما وشو زه سیاست کې ما ګوتې نه نیولې، خو بیا هم ستاسو غیرت زه ولاړ یم. زما زامن به ولاړ وي، زما رونه به ولاړ وي، دا امیر مقام به ولاړ وي، ستاسو لپاره غیرت به زه ما کړی دی، بیا به هم کوم او ولاړ به یم. څه خبره چې راځي هیڅ چا نه یریږو او په ناز او غیرت سره تاسو سره ودرېږو بغیر د الیکشن نه. دا څه خبره نه ده چې نن الیکشن دی زه تاسو ته دغه وکړم. تاسو زه تاسو ته معلوم یم، تاسو موږ ته معلوم یاست.
یو رونه یو یو غیرت ده و دریگای چی یو رونه یو یو غیرت ده و دریگای چی تی پری دا او خایو چی دا کستانیان توم را غیرت خایی میکرده باوکل آقا نه او غیرت باوکل آقا نه او غیرت وقت را غیره بیادا موهی چی موخانو ده موخدا او تاسو انمیلیو او تاسو انمیلیو بیا یو پری بیا از می هر میدان کے ہر جنگ کی منتاز سرولاد ہوں اس طرح میدان کے ہر جنگ کی منتاز سرولاد ہوں اس طرح آخر کے جے دے شکریہ ادا کروں اور دیا میں مقام سے ابتدی پھرے دس یو غیرت و خواہی پھرے دس یو غیرت و خواہی چی دے مدام دا پارا زمان دا پارا دسی پنن کی ولا یا سلام شکریہ دیدار ملک صاحب تو دے قوم نا ملک صاحب کا مگیلہ اکڑا ملک صاحب کا مگیلہ اکڑا دا گیلہ آیا ماں دے جواب را گئی پسے دے او کنا دے انجینئر سے انجینئر سے منہ سرا کڑے دے او کنا دے پسے لابون کی پا طوفانون کی پا زلزلوں کی پا ہر سر وقتی منہ طوفانون کی پا زلزلوں کی پہر سے وقتی من کا سان دے سوال دے او کنے دے من تا ہونے کا پروجیکٹ راوڑی دے کو او کنے دی راوڑی او کنے دی راوڑی من ولا سوال کڑی دی رو نو دی میرے چ انجینئر سے ستا سدا انجینئر سے نو والی خدا لگا حق دا لے چھ انجینئر سے لگا تا سو ٹول بار فرمائی باندھی دے انجینئر سے پہ حق کی اخبلا قیمتی ورڈ استعمال کئی تھری زندہ قوم اور پائندہ قوم ہم بدلتے ہیں رخ ہواؤں کے ہم بدلتے ہیں رخ ہواؤں کے آئے دنیا ہمارے ساتھ چلے زو جناب میاں شاہد علی سے درخواست کو چاگا دلاشی اور مختصر اخبل دا خیالہ تو اظہار ہو کی جناب شاہد علی سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم طول و مردورو تا طول و مشارانو کشران کا خاص کر زمن دا پارٹی سالار انجنیر امیر مقام سے کا طول تا پجر السلام علیکم ز جذباتی تقریب کو لغوڑا ما نظام دغا عدد دے کو لگ لگ تفصیل دے بزو زمن دیر و مشارانو خبری اکڑا دیر دی انجنیر سے پا چاہ دے کام نہ سکڑی دیا سب حالات شی دیا اور خلق سکڑی دیا تو کاغا منگ دا روڈ پہ شکل کیوں گورو کاغا منگ دا نادرا پہ شکل کیوں گورو کاغا منگ دا خلق دا خدمت چھ بغیر دے مینڈیٹ نا چاہ سا ووٹ زمن نندے آغاز دے خواہ دیر جا خدمت کرے نسبت دا دیر چھ دا کم تیر شی کسان دی او دا کم خلق چھ پمنگ منی مشلک شی کلا پہ یو ٹوپے کے رازی کلا پہ بلا ٹوپے کے رازی مزمان خدا ایمان لے حالانکہ زب اخبل مخ کے پر پاکستان پیپلز پارٹی شیر پاؤ کی ہوں اور پا آغا وقت کی اللہ والا نے نادر دفتر پر از خود کی جو ناغا تو واحد پدی علاقہ کی جو ناما منظور کرے اور بیا دا انجینئر سے سر ملاقات تو شو دا غو سر ناس تا پاس تو شو اور تا سو یقین ہو کہے چکل بیا ما پروینشل اسمبلی تزمو والا لوں سوائی تزمو والا لوں تو پاگا ٹیم پیو مایا خبر کولا و خبر ماتا کولا چیارا ضرور نخص ہے ما بیا پخوا کے زمان شرف تعلیم میں ولاڑو میں غخ دے بیا ریاض ولاڑو میں غخ دے بیا بحرین کی جہانگیر خان ولاڑو میں دے خ دے خو بہرحال سر بے سفر میں آخر کی بدو تھوڑی او کست علماء ولاڑو میں غخ دے خو ما شاہ سے فقیم ولاڑو شاہ گرام نامے غم خ دے خو ما منجی انجینئر بے مقام لو مور زکا مور کو چہرہ میں تم بس کری مجھے دے بل زگیرا راغلے دے من توڑ دی گی بمن کی سڑے نشتے یا بمن کی سو کس نشتے جا غراش دے توڑ دی گی زما خیال ہے ما بالکل دا خیال چې هولې دې تر راغله دیو په دې علاقه باندې ور دي بیا چې کله زمونږ صبح یې سبلې هغه ووټ کې دوه په باډاله سټیشن باندې چې زمونږ په هغه باندې جعفر شاه او د انجینر سے
ټوین جوړ شو مقابله جوړ شو او زما سره دوه پښتو چې یا په زور پر کوم انجینر سره لاغه بغټي یا په زور پر کوم جا پر شاه سره لاغه بغټي په ټیم کې ما چې څنګه ناروالي او زما په انجینر سره سره ټول کې تعلق نه ما به جندو نه نو ما خپل ووټ د قام د پاره د دې د پاره چې د خوري سړې دې جا پر شاه دې زمنګ دې علاقه دې نو موږ هغه ووټ ورکو انجینر سره موږ ووټ ورکو هغه وګټل هغه شپې راغې منګ د ډېډې رادتنی جوړې رګړن جوړ غوړه ماته چیر تا ماته پردو ګور واچو او چې په دې ژوند کې څه خدمت پتا راځي او چې څه کی راغه به ان شاء الله ته شاته کېږم تاسو یقین په خوله وګي حق قشقوا که دا سړی هغه نه پسما یې لیدلې یې تپوس کړی یا په غم خاطې کې راغی نو دا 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 خلګي په کله په یو شکل کې راشي کله په بل شکل کې راشي علاقاني جذباتياني دا هغه نه پس بیا موږ یو فیصله وکړو او انجینیر صاحب دغه نه پس کنټینیوس مسلسل د پیغام خاله کې شامل له زمنګا د زمنګا کسلا راغله پای کې شامل دي دا خدي ته بد دي ته د بجلی مد دی ته د ترانسفورمر مد دی ته د روډ دی ته غم دی ته خادي دا مدې هر څه کې د ځان رسول دي دغه نه پس مالا کې سلوک چر ما د کوم فیصله کړیو دا خو یو کور دی څنګه چې وا شنلا بنیر سوات دا مخ کې یو ځل دا د پولیس په حکومت او دا ټول رونو اوس مثال کې تور پر ملک جاګیر وي هغه به بارین کې اوسې کې او د تقسیم کې ادب جدا مدین کې پاتې شي نو موږ به څه دې مدین ته د لوټ نه ورګو اصل کې یو سره په کار دی او د کار سره په کار دی نو زما یقین دا دی چې د دې په وجود چې د 2001 کې انجینیر سره 2001 کې هغه نازمو زم نازمو بیا خدای غتی وتی زو منتشا و تزلو منتشا دا لا تاګه سور کې کوم دې زور کو چاره د سره اخته تکو خونه کی نو هغه مشرف راغې انجینیر سی بیرو کو زمنګ د ټول په هغه ټینګ جوړې زب شرپا پټې کو مونږ وی چاته د غار تاو شي مشرف نو دې کوم لاړ شي خدای ته دا شان چا غا لاړ دې بیا مخ کې لاړ بیا مونږ وی چر دې بیا خط شو چې واپس راغې د غلا د ناشریب لا نو هغه مرور کو نو په دې کې دا دا الله پاک ته لپاس نه په نیتونو باندې عمل دی په دې عمل نه کې چې هغه ته مونږه چا د بدو ګورو نو دا فیصله دې لپاس نه کیږي او زما یقین دی زما ایمان دی چې تاسو دې له خپل له دوستان کم سے کم اتحاد وکړي ځکه چې زمونږ لاندې نه هټل زیات کسان ولاړ تاسو دې مرګ جان دې سیر سره او دا انجینیر ابي المقام چې کوم خدمات دي که تاسو ته په دې کې دې څه ښکاریږي چې بل څوک شته ولا چې مغلې ورته زما نه دی خیال چې د شان دي نر سره پختون سره غلطي سره دې پورا زمنګ القنیا د پختون کې په پاکستان خواهش بدای زمنګ دا نوې جنریشن چې ګم دې نن سبا د سوشل میډیا دور دی په لپ ټاپ خلک لګیا دي په موبایل خلک لګیا دي د هر شي چې دی هغه په ویدین سیکند د اور سور پورت یې کار نه دی او دا غي باوجود هغه ټول حکومت یو سړی دل خطر دی پورې سپ یو سړی دا هغه نو مو انجینیر مې غوښتم چې ډیر نه مخته نشي نن سبا دا غو نارسه دا داري داري چې دې شنګلې دې ته خو دې غر کنه ته د کمزګي دا بل کمزګي دا موږ ټول رونی یو ته دی علاقه یو دې خاوري دا غو سره دا داغه د مهنت او هغه چې سونه خدمت کړه دې د خلکو یو د قابلیت کړه دې بلوسه کړه دې دا اوس جواب نشته نو هغه مختلف رنگونه کې راوځي یا زه په سیمپل مثال تر کوم زمنګ یو نه مې نه پاتې د سلیم الرحمن یو خبره زړې په فخر باندې ما چې په کار د چې دا کوم سیاست راغله جوړ دا کوم تنظیم شروع شي دا دې د سپک سړی او د دې نیچ کته سړی چې دا کار دې زمما خیر باندې زمنګ د مسلم لیگ یوت دې کار سړي نو تاسو د ادب د احترام او د عزت جامه چې درا دي نو بارته نو زه په دلایل خبره کوي یو سړی کنوینس کوي دا دا هو چې کوم مشر راغلی وي عمران خان چې د کلم وي نو هغه څو نه کړل له خلکو په ځین کې دروغ رښتیا کړل رښتیا چې دی غي دروغ کړل من اکثر چې دا سوچ کوم د سلوبین د حکومت او د بن خطه او کانت د په الله دی چې دی غل د پندو شریف دی چې دی غل د دته وی چې دی غل
سلورنیم کاله کې هغه سشه ولکو چې دا کسان نه ونی سجیل ته موږ بتیم خلاص شو ته بتیم خلاص شي دا صرف جادوګری ده د خلکو مایند د الکان د ځوانان بیا خو دوه پورې د شم سلسل روان شي چې یاره د یو یو د هوټل کې به بل دی نو مهرباني وکړئ چې تاسو دیر لا ووټ په سوچ ورکړئ په دې سوچ ورکړئ چې دا یو کس ته د زمنګ نه دی دا کریډیټ د زمنګ پورا ډیویژن کې واحد انجینیر امیر مقام ته ځي چې هغه د صوبې صدر دی او موږ لا دا توقع کم سے کم د انجینیر صاحب نه موږ به په دې نه خفه کیږو که زما یا د هر یو سړي یو لاسنیوه جنازه راځي هغه لیټ شي یا رانه شي دغه بچي دي هغه راځي دغه رانګان دي هغه راځي زموږ مشران دي هغه راځي ځکه چې که تاسو په خپله سوچ وکړئ دلته چې زموږ د نیشنل پارټي چې خالص په صوبه کې ده د هغو چې کوم صوبایي مشر راځي نو کوم پروټوکول یا هغه هر ځل کور ته ځي نو لږ به موږ ځان کښته کوو د هغه کارکردګۍ ته به ګورو دغه نه به دا توقع ساتو چې موږ له میگا پراجیکټ سره وکړو زه د ټولو ډېر شکریا ادا کوم په دې اراده باندې چې موږ به ډېر لدا ووټ د خپلې خاورې له ورکوو ملک جهانګیر صاحب چې دی هغه زما تاسو درخواست دی چې تاسو ټول د دې کوستان که د بره کوستان دي د کلام ترو دي که د دې علاقې دي لاړ شي جرګه شي جرګه شي په دې کوستان کې خو کم سے کم دا ووټ مه تقسیم وایي لاندې خو تقسیم دی نو څه چې کېږي ستاسو نه به کېږي انشاءالله موږ مخکې دنده راځو زموږ چې کم کوستان دی الحمدلله دا 2001 نو والا دا سیلاب کتلې دی او کراغله دا سیلاب دا سونه می جی بوده هغه ته نو پخې کې چاره دی کتلې ان شاء الله په طرف نو سبا سلام یې تفصیل نو په خپل میو بل وی خو دلته کم سے کم تاسو دومره اتفاق وکړي چې ملک جهانگیر په دې ځای کې کامیاب تو خپل خاور لا خپل وطن لا کپي وفاق کی خبر راځي نو زمون سره منظر اشتي او کپي سوبي کې راځي نو دې به رسنه کې ان شاء الله مو فرالا نو زمون وزیر اعظم چې دا ان شاء الله د انجینر دی او دا کسان به سپورټ کې خو تاسو د سپورټ نه بغیر نه نه کیږي زړه ټول شکریا دا کوم ډېر مننه عزت مشي الله پاره Bang, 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 bang
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناس طول د پی کے 3 قابل احترام قابل عزت مشران او زمام حمخ زمان پیائی دمینی و محبت دکو مشران و امزولو او کشران و رونو زوانانو السلام علیکم زا نند طول نمخ کے استاسو دا جذبه تا استاذ ریمینی محبت تا سلوٹ سلام کوم چه تاسو پسومرا گرند زرگونو پا تعداد کے دا پیکیتری دا کونے کونے نا دا گبرالا پوریا دا مہوٹنڈا پوریا دا کم کم زید آر زینا زید آر زینا نمائندگی نما دا آر زینا راغلی ہو نو باندې رې پورې او یو ډېر شاندار استقبال وکاو او بیا ماشاءالله دا ټول بلډینګ جلسګارې کزه کم فلور ته ګورم کدویم فلور ته ګورم مخامخ کدرین ته ګورم کافی ریچت ته ګورم کبار سړک روډ ته ګورم دا عوامو یو جمع غفیر دی یو جذبه یو ولوله ده او تاسو پڑے رہ خلاص رہا ہوتی رضب صرف دوبرہ ویم دے پا رہا کہ چا اللہ تعالیٰ جی تاسو کم جذبی ہے میری محبت سر رہا لیے اللہ دے مالو زمان پورا ٹیم پارٹ رہے لیڈرشپ ہو ورکران اللہ ہم دا توفیق ورگی چا تاسو چک تا مایوی سرش رہے ہم پر ایک پورا پورا ہوتی جی زمان ہمان خبری ہوشوئے ستاسو لپاره څه نوی نه یم ستاسو یو ورور او د کومې ورځې نه د سیاست ته دې حلقې نه ولاړ یم د 2008 نه روانه تر اوسه پورې 2008 2013 2018 درې الیکشنې پکې شوي او زما ستاسو سره د یو ورورې رشته جوړه شوې او زما همیشه کوشش چې هغه رشته برقراره او قائم وي او تاسو دې حلقه یو نران خلک د دوستۍ ملګرتیا خلک کمو کسانو جما سره وروري او دوستي نو ډېر مینې او جذبې سره او زه هغې انتهایي قدر کوم الله دې نور توفیق راکړي چې مزید هم قدر وکړم او تاسو هم همیشه ما له هغه مینه محبت راکړي د یو لاس نه ټپ نه خېږي شاید که ستاسو د غاړې هغسې مینه محبت نه دا دومره کاله زمونږ رشته نه پاتې کېده او زه خپل پرې ټول ټیم ورکرانو په ټولو فخر کوم چې تاسو زما نه لس ګونه زیات هغه مینه ښودلې او کما راته کم ځای ښودلی که مې ویل لاهور ته راځی نو تاسو هم حاضر شوي که ویم اسلام آباد ته راځی نو ستاسو نمایندګي مې هم لیدلې که ویم پېښور ته راځی نو ستاسو نمایندګي مې هم لیدلې او که هم دې کراسي ګراوند کې جلسرا نو تاسو د هر چا نه زیات خپل هغه جذبې اظهار کړی د هر چا نه زیات جلوس د کم کم غره سر نه راوستی او چېرته مونږ نه یو مایوسه کړي نو زه صرف چې الله دې زموږ دواړو د یو بل سره زما طرفه او ستاسو دغه مینې محبت رشته قایمه دایمه سات زه زما خبره ډېره په غور واورئ او زه به تاسو ډېر د غرض او مطلب خبرې کوم الیکشن دے پا 8 فروری منی اللہ دی بخیر خیریتو کی او داغی مقصد تستا سو نبیا یو تپوس کول چی تاز دان لکم زا میشاوی اما چی رکو حسلر روالا تو وزیر اعظم پوری چوک چی دا عوام و بود منتخب کی نو اگر زان تا لیڈر نگی دا عوام و نوکر دی زان تا ہوئی نو تاسو ته ډېره مقدره تاسو ته لکم ملازم او نوکر نیسئ دا هغه سړي لپاره تنخواه ستاسو دا ووټ دی چې تاسو کوم خپل پرې تنخواه ووټ کوم سړی نیسئ دا بیا تاسو ته اختیار مې لو شوی چې یاره کوم سړی او کومه پارټي داسې ده چې هغه د ملک او قوم د مسایلو نویستی شي
او تاسو خدمت کولی شئ. تاسو ډېر په غور اورئ په جذباتو کې مده چې څوک ولاړ دی څوک نه. تاسو به دوه خبرو ته ګورئ. اول به دې خبرې ته ګورئ چې کومه پارټي ده. زه د کومې پارټۍ سره ملګرتیا کوم. د دې پارټۍ لیډر څوک دی؟ د دې پارټۍ مشر څوک دی؟ د دې پارټۍ کې په ماضی کې په تېر دور کې په دې ملک کې اقتدار راغلی نو دې ملک او قوم ته یې څه ورکړي؟ دا ډېر اهم سوال دی. که یو سړی نوی راشي نو تاسو ته هرڅومره دروغ ویلی شي که ته وایي اسمان درون منظور کړه هغه وایي زه به هم وکړم څوک ویدوما کورونه کورونه به جوړ کړم په کورونو نوکری به درکړم دانکې چې نوی راغلی خو چې کومه میلې شوي تاسو به ګورئ چې چا ته په ماضی کې اقتدار میلو شوی نو هغه کومه پارټي او کوم لیډر دی چې د ملک او قوم د بحرانونو نه ویستلی شي. دا ستاسو د هر چا فرض جوړېږي چې دا ملک قائم دائمي دا پاکستاني نماتا وي. اور نه سوال د امیدوار نه هټ کیا نو تاسو به ګورئ چې کومې پارټۍ دي. د الله رحم دی موږ چې کومې پارټۍ سره تاسو ته مخاطب یو د هغې لیډر میا محمد نواز شریف دی او د هغې دغه منظره دی. اوس آیا چې کله نواز شریف له په مازی کې موقع ورغلی نو دې ملک او قوم له څه ورکړي؟ صحیح دې اغېستلي او صحیح دې ورکړي. دا ستاسو فرض جوړېږي. نواز شریف هغه لیډر دی که اختیار ورته میلاو شوی دی نو دا پاکستان یې ایټمي طاقت جوړ کړی دی. یو دیوار یې د چاپېره کړی چې د انډیا طاقتستان سل برخې زیات دی چې دا ایټمي طاقت نه جوړ شوی. نواز شریف د منظرې زړه په زړه کې نوی اچولی نو د دې پاکستان نام و نشان به هم نه و. پوخا و انډیا هړپ کړی و ختم کړی و ځکه مونږ د هغو مقابله کې هوس خو که دا ته نه ویني نو د هغه نواز شریف په هغه محنت کوشش سره او د هغه ټیم زه او تاسو ټول محفوظ یو. زه ډېر زور طرف ته نه ځم. زوانان دې ډېرې خبرې زموږ د مشرانو ته خو یاد دي خو د 2013 دور به ویم د 2013 نه والا 2017 پورې چې کله نواز شریف د ملک وزیر اعظم و زه هم د هغه کیبینټ عزت ذلت شاید چې الله تعالی ورکوي که زه ستاسو منتخب ممبر نه خو الله تعالی بیا هلته هغه سره د کیبینټ ممبر جوړ کړی او دا عمل چې په کوم بحرانونو کې و په 2013 کې چا جرت د کراچۍ نه واله ساتو ډېر خلک درې کوستان په کراچۍ کې هم دی بیرونی دنیا کې هم پاکستان په کونه کونه کې دی چې په کراچۍ کې به څوک راوتی نو شمار مزدور ای نه او چې راوت څوک د ډکشنري ور چې ماښام په ورشه مو کړه او د دې خیبره پورې خو هغه نواز شریف ته د چانس میلاو شو نو هغه په دې ملک امن راوستلی مال او تعالی په دې ملک هر سړی د جوګه شی دی چې هغه په ازادۍ سره وګرځي او خپله مزدوري وکړي او خپله نوکري وکړي. که د نواز شریف هغه ملک ماتحات دی چې کوم معاشي صورت حال و دا ملک ټول مقروض و ایم ایف ته ګاڼه شوی و او د هغه نواز شریف په محنت سره او د هغه ټیم په محنت سره دا یو ټیم ورک دی. زه یو عزیز دم زه په تاسو فخر کوم چې کوم زما ټیم یې چې زما ټیم بیکار یې نو که زه ډېر خشم سبا وکړم دا هغه ټیم په برکت دا نواز شریف په لیډرشپ کې دا ملک معاشي استحکام ورکړی او په 2016 کې دا ایم ایف نوم تاسو اورئ اوس موږ مینتونه کوو موږ له پیسې راکې قرض راکې هم نه پسود او هغه دا ایم ایف نه نواز شریف هغه ملک آزاد کړی او هغه کچکول مات کړی او هغه معاهدې ختم کړلي او پاکستان یو خود مختار ملک ساتلی د هغه نواز شریف او هغه پارټي مسلم لیگ مسلم لیگ هغه پارټي چې څلور کاله هغه ډالر په 104 روپۍ ساتلی او دا ملک مخې تر پاکستان د دنیا په 20 ترقی یافته ممالکو کې شامل کړی او چې کوم طرف ته را ملک روان ټولو خلکو لیدل
نو تاسو په دې ملک مهنګای کنټرول کړي دا مهنګای بوتي بند کړي او تاسو ماته یو غریب سړي ته چاچا د ډوډۍ مروډۍ بغار دا د نواز شریف په دور کې هغه ته سکون میلاو شو په دې ملک لوی منصوبې راوړې د سی پیک په شکل د بجلی د کارخانو د موټر ویز د بلچا اوم منصوبې جوړې او مخر په روزګار نوکری میلاو شوې اول به تاسو غیر عمل زما استاد ټولو ده که چا هر جنډه لګول هغه پاکستان نه دي دا ملکي هغه د والد دا هغه والد دا جنډه لګولې شي اول به دې ته پورې کوم پارټي دا کم کې دا صلاحیت شته دا کار کولې شي یو طرف ته نواز شریف اور منظري نه ها چې تم منظري له وډ ورکې او بیا نواز شریف تر ازي بلې ملکي بر منظري شعر حکومتي ان شاء الله پدې صبح کې هم د شیر حکومتي او ستاسو مسائل او ستاسو تکالیف په حل کې د صلاحیت لري بل طرف ته ګورې هغه خلک د په یو تقریر کوو په درې درې ګڼو کې نه ختمي تاسو را هر یو شکل لیدلې تاسو را هر یو شکل لیدلې چې راغلي نو دا ملکی ربد نه بدترین صورت حال ته بیلې دا ملکی لوټ کړې دلته د غریب شوی د ملک آغا زوال دا ورځ شروع شوه چې په 2017 کې نواز شریف د وزیر اعظم نه لرکو او نه اهل کې وجر زونه د تنخان د اغست په کوشوار کې د نه لیکلې دا ورځ د عمل آغا زوال شروع شوه نو زه تاسو ته ضرور چې تاسو فرض جوړي کړه هغه مقابله کې نور خلک ګوره آغا لیډران زه په یو تقریر کې نه وړم آغا یو هلال له صفاسته نه مټاو شو بیٹوں پاوا کی والو تا پاٹو پاوا کی دروغ مارو تا غلان ختم شو نام و نشان خو قدر نور و داری و زو دمارا پر دور قابل احترام خدا سی پاٹ رہی نن کتا دیر سا کسان رات دا پاٹ رہی کی شامل دا سار سنگوٹا کی نا یو بگی تقریر رو کتا بردست ویر انجینئر سے منزا کا شاملی کو مسلم لیگ کی چې د نورو مثال داسې دی کنه د ملکن کې نان کسٹم پیډ ګاډي دي کسٹم چور نو دې پارټو مثال په کسٹم چور ګاډو د کته خوشیم ته سپو اصلې خدا چې یو خدا تکنه په کده شیر نو حکومت به د کې مرای شو اقتدار به د کې مرای شو کار به د کې مچاله وچی و مسلم لیگ واه داسې پارټیا چې یو ملکی ر پارټی او ملکی لیډر دی نو موږ دا فیصله وکړه چې نور پارټی ټولې پرې خو تعالی مسلم لیگ لره زهم کا غنور د په یو تقریر کوم د ټیم بولېږي او تاسو په جره جره هو نه جوړیږي څه او الله کې څه دی جوړ او نه فرق استادانی چې ما تا پاکستانی آیو مغل سوچ کول پغار د ملک او پاکستان او دا سوچ چې کومه پارټي به تر هغه سره لاړ شو نو هغه پارټي مسلم لیگ نن د نواز شریف لیډرشپ او د منظري نه غلا د دې قوم ټول جوړیږي د ملک نور په بورانونو کې نه ورځي پکار دا د ځل خاري راسي دا ځل چې خلکو کومه جذبه را د دې څه جواب نشتی ما هم څو کله سیاست وکړو دا څه جذبه مې جذب په الیکشن کې نه دی لیدلې چې کوم څه ته زو بالکل حیران د خلکو امینه محبت نو خلکو دا احساس هم دی چې واقعي د ملک د مسائل و حل او د دې ملک د دې امراض او ویکسین صرف نواز شریف او د منظري نه غلا چې دا سپورټ کوو ان شاء الله تعالی بهتري وراني نواز شریف صاحب دا پارٹی مشري تاسو تر کړې زه استاد زنه د ټولې سوې مشري راغسته نن دا پارٹی تاسو ته والا کړې کې سره ټیکټ وړاندې تاسو را وړي ګره پارٹی ز فیصله یو تاسو کوي نو دا پارٹی ستاسو پارٹی دا زګاغا ډایرکټلی پتا زه دوه اعتماد درې غرونو بخار کو کړه ماضی گواره تاسو ته پدې په مخ خلک سومره اعتماد کی او دا غره دومره نو اعتماد او ټرسټ کړه دا ټول صبح مشری تاسو له درګې نو تاسو ته دا ثابت هل چې دا خلک په غرونو یوزي او په دار خلک ده او دا دی جواب هم دا سی ورکول شي چې کوم اعتماد نکړه اوس دوی مو خبره تاسو بدا ګوره چې ما تکم امیدواران په ولاړ د دې امیدوار مازی سرا د تک چانس مله او شوه مالې سکړي زه ضرور نه دا ویل وړم چې
چې بل ته بس په کو خبرو څوک لیډر نه جوړي. زه یو عام سړی یم، نه مې پلار جاګیردار او نه نواب او نه بد څه که نه ستاسو مخکې یم، په خپل محنت مخکې یم، په عملي ډلیوري مخکې یم چې څه کار د الله احسان نه چاته څنګه ویم ځان خپل سر ورکومه او په مشکل کې خپل قوم سر وردیږم. لیډر هغې ته وایي چې په مشکل کې خپل قوم سر وردیږي. لیډر بل ته په سپکو ویناګانو نه جوړیږي چې راشي تقریر سره یوه خبره نه وي، څوک پوهوي د شانګلې نه راغلی، څوک پوهوي د امریکې نه راغلی، څوک پوهوي د پلانکي نه راغلی. خپل کار کردګي ښه. زه هغه سړی یم، هغه ورکر یم چې چا ته مخامخ کېږم اولو ته ځان احتساب ته پیش کوم چې زما سره که الله تعالی څه موقع راکړې ما ستا هغې قوم دپاره څه کړي. ستاره فرض جوړیږي چې ته دا وګورې چې کوم لیډر له موقع میلاو شوی هغه دې خاورې له څه ورکړي. که دا خلک په مشکل کې راغلی تو سره څوک ولاړلی او چا ته که موقع نه ده میلاو شوی خو زموږ سره هغه روري دوستي سن چې د ملک صاحب د ټولو ذکر وکړو مشکل راغلی موږ سره ولاړو که نه. زه را فخر سره وایم ماضي به یاد ساتو ټول یاره وایم نه چې که په دې خطه کې دهشتګردي راغلې زه په چا لیډر ژوند خپار سره د خپل ژوند ګران دی زه هم ملامت نه ګڼم خو که ستاسو نمایندګان هر څوک وو تاسو به یو په سترګو نه یې لیدلی. یو زه به لیدلی یم په هغه مشکل دور کې چې په اسمبلۍ کې مې ستاسو نمایندګي کړې ده. ستاسو آواز ستاسو ووټ نه منتخب شوی، منتخب شوی د شانګلې نه هم خو ستاسو آواز جوړ شوی ډټ کر ستاسو نمایندګي او وکالت مې د اسمبلۍ په فلور هم کړی او د اسمبلۍ نه بهر مې هم کړلې که کوم کیم کې کوم آی ډي پی جوړ شوي هغه ته هم رسېدلې او دلته دا حلقه ګواه ده د مدین نه لاندې چې زه اول سیاستدار هم چې هغه تورې پابندۍ مې ماتې کړې او راغلم ستاسو سره وردېدم. نه ستاسو ممبر پته لګېده په دوربین کې او نه ستاسو بل پته لګېده او ما دا مسیج ورکړ چې زه خلکو سره لاړم ماضي بیان ساتې. زه هغه کس یم چې کله ټول خلک آی ډي پی جوړ شول دی سواد ته ورځې چې نه ووتو وی دا خالی کې موږ اپریشن کوو او موږ له دې خاوره پکار ده. نو چې ووتو نو بیا زه په هغه اسمبلۍ کې ممبر وم، په اپوزیشن کې وم، د پیپل پارټي این پی حکومت وو او داسې ډیبیټ پکې وشو چې یاره کم خلک په سواد کې پاتې رہے په ملکنډ ڈویژن کې اصلی خلق خوراو تیرے پا کیمپوری کی رہی ڈی پیز دی او ٹول دشتگرد پا دی نو منگل خودا دشتگردی ختم غل پکار دی او بمان پی اولے و منگل صرف خواہ را پکار دا دا غلطا جی کم خلق دے دا نہ دے پکا پا آقا وقت کی بیاز استاسو آواز جوڑ شے استاسو را ڈال جوڑ شے جدا پا غرور کی کم خلق اسی کی دا ٹول پاکستان موہ پی وطن خلق دے اصلی خلق دے د چاپلار په کوم نشو ورلولې دوی له خوراک او دوای ورکوې زه ستاسو آواز جوړ شي وګوره ریکارډ ماضي مې وروي زه به یم بیا نه مې سار په درست وشي چې موږ دا خدای له خپل چانس راوسته او موږ دې پیدا نه راغسته من دا سره نه دی پیژندلې چې دا کم ټایپ سره یو او ما خپل مرګ جون پروا نه کړې خو ستاسو لپاره ډال جوړ شي ستاسو نماینده جوړ شي که ما په خپل وو ظلم مرګ لیدلې څوک چې یو پټاخه ویني بیا به هم نه دی او ما اووه ځله مر لیدلی خپل رشته دار او د سیکیورټۍ د خلکو لاشونه مې راوچت کړي او بیا ستاسو سره ولاړم ستاسو منځ نه نه هم راغلی ستاسو دا فرض جوړېږي داسې خبرې انجینیر امیر مقام ګیرم مقام سید مقام داسې وخت راغلی پکې تاسو د غرونو زم د غرونو ته را خبر زه کوم کنه یو وخت راغې زه ما ته خلکو وی کرا موږ ډېرې جرګې وکړې ممبران صاحبان خو زموږ پته هم نه لګي او اوس موږ دا ډر راغلی چې بلې ټولو غرونو کې جوار بند کړي او ځکه ور بند کړي چې ټول دهشتګر راځي او بلې جوارو کې پاتې کېږي د دې غرونو خلکو آواز بیا څه جوړ شوی
او جرنیل سیب تا مخامخ ناسی چا جوار پر یخل که بنگی پکرونو کیوسی کی خوری بچا او ریٹورو تا میں ازاد کر لی او ٹور پر مطلب دانے ماں کے جارا جا ارا جانڈا وار شیل کولے دیر بیاستا سو آواز جوڑ سے یہ تا پدائی ملکن ڈویجن کے لی نندا کسٹم پیڑ نان کسٹم پیڑ گاری نی ٹھیک تا منگ دا پاکستانی سوئر پاکستان قانون منگلا منل پکار ما بدلے دیر جگڑی کڑی مجھے کہا پا 2016 کے بتاسو ٹیکس نا پیشو او ایچ چلو نشو ما ٹول دن نواز شریف سے سواد ترہ تا امیتار سے جو اندر ہے کہ اندر ہو اول کشو پورے پا ایرپورٹ کے بجاز کے او بیا من کیڈنی اسپتال ترہ دو ابتتال او داگے درستو پکڑا سی گراؤنڈ کی جن سوا او پا ہیلیکاپٹر کے زمان سردار امیتار سے جگڑا ہو شو بیا اس سردار سے پا منت کشو منگ اخلاص دو نواز شریف سے بیدا ٹاپک پریدا وچدار ملکن ڈیویژن خلق آسمان نہ رہ لے ٹیکس من ٹول ور کو پاکستان ہے تر ہاگان تا سو لے نور خر کرے ہتو ٹیکس تے بدل لگی مدن نواز شریف سے بھی زبر جلسہ کی سو ہے ماحول خدا ٹیکس ختم کا دا کسٹمیٹ واپس والا اگے نہ بنی باگے مے اب سرکارم بیاج من سے تلاڑو نو مدن نواز شریف سے بھی ریٹ سفر پر نہ کہنا مت کہنا مستار رول کی تاش تک نور نہ کوئی ڈاکٹر بات کیو کہتا کہ ٹیکس میں خبر بنے گا نو جی ڈاکٹر پاتے دا ہم دا ٹیکس خبر اڑ گئی دا واپس والا او جی زبا سے نہ مو مکڑا جی زبا کہہ رہا سما نو نواز شریف سے خپل مرضی کہتا ہو بیا ہوئے نو ما میں اسے زبا تا سر ونن تو برائے ون کے زبا دے کل کو سر ہے او سر دور ہے ما ما کا پگے ما کی دوسو زبا ہے زبا دا زدا نو مل جا سنتا نہ مل زبا خلص سی زبا ہے او بیا پاگے مول شو اعلان ہا نہ کو او جزا پا دے خبر پوئی شو جزا ما پا دور کی دانا پیزی گی نو ما خپل استفا و خپل درور دوارا میاس سے اپنے ورکڑی چی میاس سے اپنے مربانی من پیارا بیلنٹ پیپر سیاست نگو بزا من دا استفی والا آسی دا ہوتو رو چاہت با پریو زدانا جسا پارٹی پریدو وہ الیکشن دا بنور دیو جزا ما پا دور کی لٹیس لگی نزا من استفا او پا وزور لگو لیشو قانون آرڈیننس قانون جوڑ شو ہے صدر دس خط کھڑے او بیا نواز شریف سے بمری کی ہوئی سانڈار تا فرکنے تاریخ سی جی آگا پریس کارت رہے سو سم موجود دے کم چی سانڈار کھڑے ابھی سانڈار سے پیویر سانڈار سے بیدا نہیں کی ویڈار صاحب اس کا بہت بڑا بڑا قیمت ادا کرنے پڑے گا مجھے پہلے دفعہ کے پیکے میں بندہ مل گیا ہے اور وہ مجھے چھوڑ رہا ہے میں برداشت نہیں کر سکتا ہوں اس قانون کو واپس لے لے دا الفاظ ادا اور سوال مادر ڈار سے دینا ہو اور ڈار سے بھائی قانون واپس ہو آگا اور دشمی پاپنے دا صدر نم دا صد کے ہو دا چانا گھر خر کو تھا کہ چاہ ہر گاڑی کی کہت سے ہو کہ برزی اور اچھے ہنڈا پہ لگی دواری ماتا گئی دا دینا منو رسول مان دا گیوں کی برپور اور کہ وہ ساگا دا پینزو قانون دا پارو پہ دو جون 2023 کی ختم شو چې بجټ راغی بیا زمونږ لکه شدي حکومت یو کال راغلی او شپاړس پارټیان یو ټولې پارټیانې مخالف هر چا وي چې ټیکس به خامخا لګي ټیم ختم شو او تاسو د یکم جولای نه وه د یکم جولای 2023 نه به ټیکس نافذي او بیا الله زر نه زر دسې چې سوی هم دا ریکارډ چک کړی او زه دومره جنګېدلی چې سرډار دغه نواز شریف صاحب وزیر اعظم زما یو کیبینټ برګري مرګتیا نه کوله ارے وہ پاس رہے تھا تو اس آسمان میں اگلے جے اتا بٹیس نہ نافذ کی اور جس ڈیل سٹینڈ مواز نو بے شہباز شریف سے بھی پہلے بھی 5 سال اس کے نام پر دیا ہے 1 سال اور اس کے نام پر دیتے ہیں تو 30 جون 2024 پورے دیٹو دو ہر پر مانگا ایکسٹینشن اگر ہم آگا شہر آئے پورے بنے بیان لاشتیا جسے کی دیکھی دا دیکھ خبر آگا خبر پدے استاذ رو ڈیولپمنٹ خبر رہا اللہ زبست دے گو مسازو ممبرو منو دا روڈ کا گوری زور دا 2010 سیلاب بیاد دا سارا کیارام پر روڈ کم حشرو او ما پا کم زور بنے آگا دوبارہ دا ساندار میں تری پیری ٹلی فونی شیر ڈیولیمنٹ بینک دکڑے آگا میں دوبارہ منظور کڑے ٹنڈر کڑے اور جوڑ کڑے تر کیارام پوری دا چک ترے نوارا تر کیارام پوری جزا نستائیں منے ہوں مو نستائیں پیے ہوں مجھے اللہ کے میں اختیار رہ کرے ہو وہ آگا مکڑے اور بیان آگا پرونو دا گورا
چه په دې وجه چې مراد صحیح ته کمیونیکیشن هغه مردار صحیح په دوا چې د کمیونیکیشن وزیر هم شو او بل پکې چیف منسٹر هم شو او د هغې له پاسه الټا څلور ځله پلونه ټنډر شو او ویدا دټه کړه نه به جوړي هلکه زما سره خپت خپل په ځای خو د قوم څه ګناه دی دې خلکو څه ګناه کړی دی چې داسې پراته وي او دوباره بیا ستاسو له مخې عزت ذلت الله تعالی سره دی بیا داسې حالات رالو او چې تاسو بیا په مشکل کې پرېوتئ بل سیلاب راغی ما چې کوم جوړ کړی هغه مې وټ او هر څه جارو کړو دا به څه کېږي چې په 2010 کې وو هغه کلام د زه په خپله بس د کرایه په هلیکاپټر کې راغلی یم او لاندې چې خلکو کار کوه هغه آواز مې سمبلی ته رسولې او باز ایک جنگی دلیم چی برے خط کو منی ستی ری گی او اگر ویڈیو میں نمو لپا سا ریلی کپٹر ناغستی او ساز ان کیس میں فتو آدار دس کیوں تیرے کیالام نکم کم دارا ہوا تا آخا ہو درے واس پیا دوارا تاسو پا تکلیف گرا لے چی پا تکلیف گرا لے نور ممبران آرچو دلتر پی ٹی آئی حکومتو ستاسو رسوات دلے سوات زمان وزیرالاو پکار ستاسو ناسو بری تکلیف کی اځ څنګه دوی زمينه چې بیا چا ته پوسنه کړه او بیا ما وزیر اعظم را نیولې او وزیر اعظم په کلام کې راګوز کړل چې راځو دا خلک بینا او دا حالت بینا او دې خلکو سره ورډ دی او چې کوم خلک بند دي دې تم را دې کا ډرایور کا دا غریبانان بریج دا بهر دی او دا روډ باندې شي او ټول پاکستان د ان ایچ ای د ایف ڈبلیو ټول مسجد راشم کړه دا کلام کور هغه روډ زمګړو وهم وګومان کې نو بیا په حال کړه او بیا زه په دې پسې لګیا چې دا بیا بل غټ پراجیکټ تلل شي بیا ما بل غټ دی شن ډیولپمنټ پراجیکټ اور ډول چې کوم په سین کې فلډ نه محفوظ کیږي محفوظ کې بل روټ جوړ کړي او بیا مې منظور کړه ان شاء الله تعالی بیا به ټندر لګي انټرنیشنل روډ په جوړي پاتې شو مال الیکشن دی اختیار هم الله غلې زما دې خبرو ته چلو خو ته دغه په صوبا کې الله تعالی اختیار راکی یو کار ز حکومت کوم بیا د استادون ته پوس کوم چې تاسو کوم کار پاتې دي زبر به ذکر زم چې ماته وخه تاسو کوم رول پاتې تاسو کوم کار پاتې مثلا دته یو نگران سیټ اپ جوړ شو د تریو میاش دوه پور په زما سره وزیر محمد علی شاه تاسو په جن نه د سړکونو او زه الله تعالی شکر ادا کوم چې په هغه دوه تریو میاش چې ما کم کار دی الکې لګړې د چاپلار باندې بسره کارو کې ولګي کاغه خلکو باندې روډ وخته چې کلام نه وترو ورته جوړ شي عام منظور کړم او ټندر کړم هم اوس به ور ټیکدار باندې دی او کار باندې کې انټرنیشنل روډ باندې جوړي کدا خپل چې کوم دی جهانگیر شمار کړو د بهرین نواله د کلام په وری بدلی سینوړي هغه ټول مې منظور کړو ټندر شي هم دی د یک نیک نه د هر ځای نه او ان شاء الله دا پاګل کو درې میاشتو کې کدا تخته ما کدا له کله ما چالي نه لګو درې پیر حاضر ټندر لګي دلې کدا سټن دې ټول شي اخو دې وزي فاټه کدا رانو اړ ټونو مټونو بس لې وی بیا غترې مې شو وزارتوم نوې پراجیکټ پګرایا فارشو او کار چې به کم زه و پاګه و لاړ لې ان شاء الله میاش په بھارت بیا بدلی چې به کم زه و لاړ لې دا زره به شروع کوم سرته به رسو دا دا زه رحمت الله دې کله ضرورو پولو روډو سو ما پاره کې چولي امو کړي یو یو نوم چاله ملمبا چوڑا وای او چې کوم کار سو په 500 سو کار کې نشي کولای د دوه درې مې شو په یو وزیر په دور کې هغه ما کړو دا لا کنه مړه چا پلار له کولې نشي پیسې ر بار نه راغلي او منظور شوی ټندر یې شوی کار مکی یو سرته برسي اوس کدا خبره د دوی خبره وړه چې خلک جرګې لزی که زما و شوی په دې بارین کې متا سره نه غره د تر کول او کړه چې دا خلک دینه کړي چې خدای دې نزي بیا کما به سره کلام جرګرا غلې چې زمونږ انجینر سی یو دا غړې باندې چې مونږ ترې بجلی اوم بحال کې جواب دا روز شپه مې وکړي تاسو ممبر نو ما بجلی مې کلام تر سوالي او تار مو په لپاسه رسولې د بیلونو رسکه سي په سي آبا باد کیږي آ واده مې خلکو سره سر تر سوالې د کلام وترور دې خلکو چې مونږ ته پورا ګران د بارین تتلو په خپل کور کې الله حاضر ناظر دې یو روپې
کرای مینه دا غسی نه نادر والا ریکارڈ چیک کئ او خپل خپل په بنگلا کې په دفتر کور اوغړی چې دا رکی آرام خلک دا زماره بنگلا کې چې تاسو وایئ بل والا نه مینه ایزام والی بنگلا کې کور او برادر غسی نه که بیا تاسو په دې سیلاب کې مشکل کې زما ماشوم زوی عدنان زعلم دا دور کومه چېره ستاسو سره شوې نازبین چې څنګه راوتی د سبق نه او ستاسو هر غره سرته رسېدلې ستاسو هر غره سرته رسېدلې او دې ته نه دي له سرکار نه خپل د جېب چې په غره سر کې کوم خلک ذم او تکلیف کړي او ټول ټول روډونه بحال کړي او تاسو لاندې راوستې تاسو ممبر خو نه ستاسو زه ممبر نماینده نه خو زه ستاسو یو ورور وم ما ویل زما تاسو ضروري ده که زما د جېب وسایل لیم ستاسو وي لیډرانه جوړېږي او غیرتی هغې ته وایي چې قوم دې په مشکل کې هغه سره وردېږي د هر غره سر ته رسېدلې او ستاسو هغه ټول سړکونه هر څه بال کړي او لاندې درې خلکو سره میلاو کړي اوس چې هغه لیډران تقریر کوي په هغه وخت کې کوم ځای کې وو چې هغه په ویډیو ولیک مل راته وو دا د بارین دا د دران خوړ دا بارین دا ځای ګواه دی چې زما شانتې سړی په هغه پیج باندې تیر وته وو پور ته وو ستاسو حال تپوسې کوو ډېر مشکله خبره ما هغې پروا هم نه ده کړې ما چې دا پیغام ټولې دنیا ته لاړ شي تاسو به کوم مشکل کې وئ خپل نسي ګېړډو زه ستاسو په منځ کې ولاړ وم تاسو سره وم زر سره وم او بچی مې سره وم او ټول ټیم مې سره وم خلک دې ته وایي بجلی دا گریڈ دا مدین سو در پس سیلاب کی په 2010 کې لاړ روس تو بیا لاړ ما درې ځله جوړ کړ یو ځل مو درې ځله او یو پر د روجې په میاشت کې پنجاب نه خلک راوسته بال کړي او هغه مدین کې زمام روجا و تر هغه له ما په دې روجا کې به بال کړي او روجا کې مې اگریسیشن دوباره بال کړي او تاسو مې بجلی راوسته کدا ځل بیا بایدلې سو دې جرأت کی پلا نمائندگان کی طرح دلتا اوٹ تخکاری زہران بھی داخل تاثر اوٹ سنگا ہوئی دو پکا ما خلی تاثر رازی تاثر کوستان خلق دا جدا یہ بین جے بے خلق ہے پغارے تاثر رازی اپا سخا ٹماتر اپا ٹیپر ہو گلے ٹیپر دلتا ڈر کی کی بار ٹیپر ہو گلے ٹیپر یعنی کہ تکم دے گئے جے کمم با مشکل کیوں جے با مشکل کیوں ہویا ہو انجنیر سے مدلے توبہ تاسو موږ لیدلې نه په دوربین کې نه لیدلې نن بیا څنګه راځي دلته بورډ لګاو انت لګاو کته ځو برابر ده زه الیکشن ته لاړې مال وټرا دا تاسو فرض دي و تاسو نه الله خبر راوړم ما خام ده زما مخ کې ډېر کمیټمنټ دي و اوس خبره ده نه چور دا نه دا غره خبره چې الله تعالی تاسو موقع درکړي تاسو موقع ډېر کیمرې دا موقع کیمرې دې پیه ته ورسره ورديږي ملې ته خدا موقع کمرا دی جی تاسو له خدای د صوبې د وزیرانه توب امیدوار هم درکي نزه څه شیخ چلی خدای هم داسې لګیا دا هغه پارټۍ د نواز شریف سي چې ټول پاکستان غټه رغټه پارټۍ ده دا هغې زه صدر یم نواز شریف چې زما اعلان مخې ته کړل چې دی زما پارټۍ حکومت دی نو چیف منسټر وي زه چیف منسټر جوړېږم نو څنګه به جوړېږم تاسو هم مشکلات به څنګه ختمېږي دا بله ختمېږي نه تاسو تاسو نور خلک لاړې دا غوډه جوړېږي څه زه تاسو ته سوال درې خلک نه وکړي وای مې د انجینر سره دا پرې دا ستاري سړي له وډور یو درو بس جوړېږي د لیډر بس چې زه سجوړ شم خدا ته هر خړې ما پیژنې په دې کې څو ورځې دا اینم ټول د لری دا غزه پورې دې پورې کې نو لا نه بیا وکړ هر سړې ما پیژنې زه تاسو پیژنې تاسو ما پیژنې چې زه څه شی مو تاسو هر سړې جوړ شوې چې زه جوړ شم او تاسو هر څه د ام پی ای وی مینه نه زیات طاقت ور شوې نو تاسو ورې دې مو خیر فائدہ نه لای چې هغه ور ډایرکټ پله ته وایو او راځي چې انجینر سره مختاله وټ راغلې زمون نماینده ته نو زمون کار به زنده کی دا چې خپل ارزه بیا څه کارو نه کی چې کوم محکمه سربراه و حساب مو مخکې وکړي نو ما دې مو څه کارو کنه په پاتې دا مو کې کله کله راځي تاسو وړې خلک بلاله یا بس ممبر جوړیږي ممبران تاسو ډیر جوړ کړی او زه که ممبر جوړ نشم نو بیا هم وفاقي وزیر جوړ شم او درې شلو څلوېښت نو بیا الله تعالی زیات اختیار راکړ نو زه ممبر جوړ شم نو بیا به څه جوړې او تاسو دا مقضا کول
نه ده پکار دا جانگیر دا ایسر جانگیر نه ده ده ما روڑ ده و وفادار ده و خسر ده اکبر بده کم دا ایسر زمان که زمان ده جوڑه رو آنه مالا بس صوبائی ممبر رو مره که وی که تا زمان ده صوبائی ممبر رو نه که نزه بره کمی وزیر آنه که مالا با اوٹ اوٹ سوک را که نور ده چپلار ما ویسته نشی پا یو شکل که بزر بیان آسیم تخت بگو ره وده بخیر کی برو وزیر آزم نوان شریفی دار تاریخ نروس و حکومت بم ساده و تاسو هم چه تاسو بگی خپل ای سوا چه وی با زمان زادی شده دا زو خدا سودی که زمین بر جونده شم بیاره بانی اللہ تعالی رحمو کهو زبیر پارنای ما شرومی ما و حد وفاقی وزیرومو الان که مین برون نم زمان زادی شده با زمان آقای شریف سیوی دا وزر بیاو می بود خویشو حساس و رساس و مسائلو که زمان با جمع که آمر طاقت وا چه وی آیا ما جنر گیستا پای بونه کتر اولی نو دا مانه خواست زخیلی بوری منظور کرده چه ما منظور که با تیر دور که نمران نالی اقای دور را اقای بنده که ما خدا کلام بوری منظور کرده یا بزر اقای هم بری کلام بوری با هر کور که ملک نوی مونده با که اترو لا تا دیو سایت دا گبران سایت یاد نکلا زوگا ما خیری شرط بسی و دیو هم ما اوڈن سایت تا چه هر طرف تلاشی چیزا مانه دیر بارا منظور کرده دوما غٹ پایپ لائن چه مانه مردان نسوات تراوسته سر بارا چه بده که دوما صلاحیت پیدا شی چه دار غره سر تیر سوالی شی خود چه هم مقرار اکلا تایم میلاو نشو رو زمان در خوابونه ایساسته پارا که تا زوا خوابونه سر تیر سوالی لو اللہ تعالی در مقدر کرن سپورٹو که مرسته ہو گئی چه تاسو بگر چانه روستو نه که یو سڑی زار تا جوڑ شو و چه تاسو بیاما در میلاوی که زار لبا کتا کتا گو رئی چه رکر مو خود اکیار مو خوپل سٹیشن میلالی مو خوپل آلقا میلالی مو خو ممبر نه لري ورته نشم نه لاټو په کوم سره زړه خپل عملی یو کیسه کوم یو پرا د تمه کې ولټه تا سیارو د بجلی نو شریف سره یو پرا لاړه ما وو چې دا ملکن کی 220 کې ویګ را سیشن نه جوړ شوی رودا مسر نال کی دا وا سلور پینځه کال به شل کې ټیم بجلی نه او موبایل بم نه چارج کی پاور لګین نه چارج شو نو ما علی سره ځان له بل دا غره مردان ناراضی ځان له بل به جوړه ملکانی نو ما پیسې به زولای وي درې نه مرابا در تاریخی خبرې زار نه ټول ریکارډ موجود ده او د جناب شریف سره لاړ مو نو باه پر نو شریف سره به زه ټیک تر غلې ونه شو بیا به زه ټیک دوار کې ولا نو هغه پراجیکټ منظور شو نن جدرا وولټیج د بجلی نه کار چې انډه دلې غوله دوا دې ماته کوي کنه ولا چې دالي ممبران وي دار یې منه غان وی او دار چیف منسٹر وی پتیارې کې په پروت په ټولو ما کومه دا دوا کاوه چې ما له چاس مې راو شو او ما جوړ نو تاسو ته لیب مې راو او دوی نو په جلال مو ودا کیس پر سي دنا غوازینو دلته خوشبګی چې په تل له منګورې دا او نور باندې صلاحیت نشتی نو ما سبا کی وی بل بغټ لاین منظورای ما اول دوی محکمه درې درینی مر ورګونالو لکوای نه نو هغه وی چې دا لائن به منظورای د نوخار مردان نه ترانسمیشن لائن ته وی څوک چې په ګیس کې دي او ځان له سپیشل ترانسمیشن لائن به سواد تا اله به دې ملکن دی چې ته ګیس خوري نو ما په دې مو څو پیسې لګي وی سواد کے لوگ تو اٹھ تو آپ کو دیتے یہ لوگ کدھر ہوتے ہیں میں میسج جو بھی کرنا ہے تو ہم نے اوڑو چند زد پہ ہوا آپ نے دوبارہ سینکشن کیا ہوتے ہیں خلق پلے پر آوا زہم جی زمان پس تر کو جبر کم طاقت ہوا جو ہے زمان بخلی کم طاقت ہوا جو ہے جیسے بیان نہیں سن رہے تھے گریوان نجی دے خلق کو ممبر ہوں گر گلے ہوں ٹیم گر گلے کیا تو گورا خلق کار سنگے گی نزدتا اس نے آئیم نے ڈولو تھا ماشاءاللہ عرض رہا تھا سنا گلے دے ماں بتا ماں کیے گا جی د سیر جو یاد نام داغلے دے کنے دے رو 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 ناغلے تاس طول زما تروڑوں میں زما روڑوں میں کشتران دا دا زواران دا مار بچو پا دے ہر سڑے زان مدیو گنے نن دا سو داو آدارم دا خبر پاکی پرے دے اچھو کو دے پلان کی دا کار دے دانو میں سے خود تخت دم نزا خواہ کا سرائم چی اوٹو نن نئی نوم تاس سرائم تا سیلات دے رگلے ہو الیکشنو سوالے دے رگلے تاس سر ہلاڑے پتا ہو جو میں مشکل کی ہوئی زر سراؤں میں اپل جیب در سراؤں
نو زه خو هغه سړی یم، زه خپلو ملګرو ته یم، په دې چکر کې مه پرېږدئ څوک دا غواړي او دا انشاءالله چې څه غواړي ټول به ده ملوي. دا زما خواب دی هر شی به ده ملوي او دا به عملي طور چې مال الله تعالی مقرر کړي عملي طور یو د غره سره به داسې نه پاتې کېږي چې پوخ روډو ته نه وي، بجلی ورته نه وي، هسپتالو ته نه وي، سکولو ته نه وي. دا ځوانان چې بے روزګاره دي نوکری ولې نه ملوي، یار چاته به ملوي ان شاء الله تعالی که الله تعالی مال عملي چانس راکړه. نو تاسو دغه ویم چې تاسو نن دې نه پاسئ زه تاسو زما دا پر ډېر توقع ایا زه بیا هم بس کم کړ دا ته ویم دا خبره زما که چاټې ډېر زه بیا کوم هم نه سیاست تر دې له پاسه هم ما دا خلک کنوینس نه کو نو بیا خو په قرار کور کې نه کړه. نو تاسو دا ویم چې نن نه بازار سے مدعی جوړ شئ دې منځري له وډ غوخته مال وډ غوختلې هر سړی زما رورې هر سړی ځان کې را صلاحیت واچوي دلیل چې زما کیس کمزور ہے. تاسو چاله وډ غواړې تاسو اور ته پوس غا نور نه وای مرګري چاله وډ غواړې دته نه بچوړي کی زما ته وا په مازی کې نه چې جوړ شې له اوس په څه شي جوړي دره ما وډ ور غندر بس جوړي ممبر تاسو له کوم انقلاب راوستې شي زه خدای سره ټول ممبران کوم چې هر سړی ممبر ہے چې زه سه ته ورسم تاسو ټول ورسېږئ. تاسو ورځینا فائدہ ولای هر سره مدعی شه هر سره د خپل پولینګ سټیشن ذمہ دار شه چې تاسو خپل ریزلت کله مو خویندې مندې راوستلې هر څه کله چې کته خلک دې راغې راوستلې تاسو ذمہ وار شه هر سره ریزلت خپل پولینګ سټیشن او ویلج کونسل ورکای چې تاسو ریزلت ورکای اسړي خبره ده اکثر خبره کومه زه ما مونږ چې مخکې دا وډونه خو مخکې کې ملک سر ناس ده په هغه وخت کې مونږ په کالج یونیورسيټي یو چ خلکو وا خپل پولیس سټیشن وګړو وړو وې مونږ ته ډبوله ده چې هغه به وستې بل ځای کې پیلې او کې ګټي تاسو وا ته یو کې چې خپل خپل وګړای خفه خر سره ویل چې زماده سټیشنو د مې یونین کونسلو د مې ویلټ کونسلو ما ګټلې ده. نو ما خو تاسو ته چې ژوند دې چې خپل ارت ما وستې نشي او تاسو هو اس کا غړای راځي چې انجینر زما خدای ریزلت ده بګر ارته ستاسو باندې الله تعالی د بل ممبر نه زیات اهمیت او زیات کار وکي زه دا تاسو نه وادا چې دا تاسو هم الله تعالی چان دا جهانگیر په شکل کې جهانگیر یو ساده سره مخلص سره دی وی لار نه وی جبه سره صدوق لا پالیسی او دا به نشتی سیر ساده زو ته کاری کوم دې دا سی له نړۍ په دې شینو مینو دومره په هم ده استادو ر خدمت ته پاره تاسو پاره مخلص کس دغه زیات شاید چې مطلب دا رنه کم مې لاو شنو بقال تاسو د صوبې او د قومي دواړو وټونه خپې ایماندار غواړي او خپې ایماندار دا پیغام ورکړي چې دا کوستان ول خلک منډیټ ورکولو پیژني او غستل پیژني دا یو پیغام ورکړي چې چالو منډیټ ورکولو پیژني او غستل یو پیژني چې منډیټ سره واپس څنګه دي. نو تاسو ټولو ډیر مهرباني مننه تاسو زموږ غټ تعداد کراغلي تاسو نو مه ساتو چې تاسو به د بقای ورځې د تبلیغیانو شندې په دې الیکشن کې لګوئ او دا آٹھ تاریخ پورې د ریزلټ پورې دا ډیوټي به کوئ محنت اور شاید دا خپل پر سټیشن کې ثابت ہوئے نور کسې پسې پر هر چا خپل پر ځای د چا په سټیشن کې وسره شي د چا په تحصیل کې رسی د چا په بل ځای کې رسی په یونین کونسل کې هغه مناسب کار په کار تاسو وکړئ او دا پیغام ورکړئ چې دا کوستان خلک ښه هم پیژني بد هم پیژني دا څنګه نه جاګری نه ګریه ځان په دې مې مشهور وای کله په دې بیا دا وای ما په چار باغ ورته ما کله په بیا دا وای چې تاسو هم بیا دا وای چې مله دې کوستان کې سره کار کوي هغه ورځ کې راځه کېګا چې کله لښه نه اونشي او پوسټل بندر لګاو چې لا ټاکه پکا کا سو پیسې راو بس کار بری کی زه کدي کو کار کول نه کول یو شه واغه دې په ځان نه مات کې او دا ولي چې څوک کار کې مونږه هم پیژنو څوک چې منافقت کوي هغه هم پیژنو. تاسو ډېر مهرباني تاسو نه دا وادار بیا د چتونه ټول ډک دي هر طرف ته سړا ډک دي چې واقعي د دا ورځې پورې د الیکشن پورې مخه په ایمانداري کار کوي خپل خپل نه د چا چې کوم ځای کې دوست دی روړ دی هغه پسې وځي موږ په دې واړی او دا منظرې به کامیاب وي منظرې زما په هر ځای کې منظرې نه خرجي کوم ځای کې منظرې هغه له وډ واړی لکه خالص مال به شي واړی زګر منظرې بری صبح کې ما تاواله یو پاکستان کې هم چې کوم ځای چې سره منظرې نه غواړي هغه سپورټ کوي کوي وا انشاء الله ټپ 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 ټپ
سات روڈ کی جو لانے سات تپوس کو ماں نفر جو لانے نرمانی شکریہ